په جمع سره ونیسئ صادر د باچا خان راځئ چې راتازه کو دا هنر د باچا خان راټول چې پښتانه کړي یو داسې پیر پکار دی راټول چې پښتانه کړي یو داسې پیر پکار دی څوک به پیدا لکه رهبر د باچا خان مونږ هم په هغه لار د تلو فیصله وکړه مونږ هم په هغه لار د تلو فیصله وکړه په کومه لار چې شوي د ګذر د باچا خان دغه دوه شعرونه نور دي بسر صاحب چې ستاسو د هغه نظم نه مخکې تاسو چې کوم نظم غوښتی دی چې خبره جوړه که جانانه بس کروغو کا خبره جوړه که جانانه بس کروغو کا یم په خپلو کړو خپیمانه بس کروغو کا زما کافر کافر جانانه بس کروغو کا مونږ خود اخلاص کړو د ایمانه بس کروغو کا خبره جوړه که جانانه بس کروغو کا یم په خپلو کړو خپیمانه بس کروغو کا زما کافر کافر جانانه بس کروغو که مونږ خود اخلاص کړو د ایمانه بس کروغو که د باچا خان په نظریه کې نفرتونه نه وو د باچا خان په نظریه کې نفرتونه نه وو راشه زما رور افغانه بس کروغو که بسر صاحب نظم وغوښتو ما خو بل نظم روړی خو په دې بېوسیو تصویر جوړو مې چې ما به کډه ګرځوله ما با کډه ګرځوله زه په ځای به لوغړېدمه په هر ځای نوې سړی وم د چا خپل د چا پردی وم چا به ویلې دا نهی دی چا به ویلې دا جولا دی دا چې زه ومه بې کوره زه د دې د لاسه سپک وم چې نه کورو نه مې ورو نه معلوم راته خپل درو غریبۍ سره مې شرو هر سړی راته وترو ما به کډه ګرځوله زه په ځای به لوغړېدمه په هر ځای نوې سړی وم د چا خپل د چا پردی وم چا به ویلې دا نهی دی چا به ویلې دا جولا دی دا چې زه ومه بې کوره زه د دې د لاسه سپک وم چې نه کورو نه مې ورو نه معلوم راته خپل درو غریبۍ سره مې شرو هر سړی راته وترو چې به کم کلي ته لاړم په کنډر کې به دیره شوم د کوټې لرګي به ماتو برنډې لرګي به ماتو نه اوبه نه به بجلي وه د مالک په دا وینا وه چې ځان له سم راسم که بیا مزې که اوسېږه ځان په خېټه مې نهر کو پردی کور مې برابر کو د کوټې لرګي مې سم کړه برنډې لرګي مې سم کړه چې به 2 میاشتې شوې تېرې نو مالک په ویلې وروره ته د 2 میاشتو اوسېږې اوس دا کور زما په کار دی ځان له بل چېرته غم وکړه ډېره مننه چې به 2 میاشتې شوې تېرې نو مالک په ویلې وروره ته د 2 میاشتو اوسېږې اوس دا کور زما په کار دی ځان له بل چېرته غم وکړه ما به بیا کډه په سر که زه به بل کلي ته لاړم بس په دې کې مې سر سپین شو ما به کډه ګرځوله یا زما خالق ربه یو وړه ګیله لرمه د خانانو مربي دی یا زما خالق ربه یو وړه ګیله لرمه د خانانو مربي دی زما قبر له ځای نشته په سپوږمۍ کې به اوسېږم په اسمان کې به ښخېږم په جنت کې به هم داسې در په در کډه په سر یم هلته هم به مسافر یم لکه دلته چې ګرځېږم در په در یم زورېږم اوس په کم خوا کډه وړمه اوس په کم پلو ته ځمه چې ځواني دې راله راکړه زندګي دې راله راکړه په دنیا دې داسې پرېښوم لکه سپې د کډې پاتې چې ځواني دې راله راکړه زندګي دې راله راکړه په دنیا دې داسې پرېښوم لکه سپې د کډې پاتې اوس خو لږه خاوره راکړه چې ځان باندې خوراک چې مارغان او سپي مې نه خوري چې لیوان زمري مې نه خوري دغه سوال زما قبول که چې بربند چېرته مړ نه شم دا د ځمکې خلک سلي ما به مات کي دا لیوه دي دا چې ته ورته اشرف وې دا چې ټول مسلمانان دي د عزت نه به مې خلاص کي تر جنته به بیا جاړم نه به بیا واپس کیدی شم نه به بیرته چېرته تللی شم خو ستا د رحم محروم نه یم د انصاف تلل چې کېږي ته تپوس چې دا مال کړی زه به ډېر په عاجزۍ ویم زه به ډېر په بېوسۍ ویم زه عزیر به داسې وایم ما به کډه ګرځوله